د ژوندون رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو ستړي مشي وخت په خیر په دی هیله چې د روغتیا ډک سهار مو پیل کړی وي. قدرمنو لیدونکو نننۍ موضوع مو په هیواد کې سیلاب ځپلو ته ځانګړې کړې ده. په همدې موضوع نن له هیوادوالو سره خبرې اترې لرو. هغه سیلاب ځپلې سیمې چې وروستۍ ورښتونو سختې ځپلې او سیلابونو وړي دي دوی څنګه مره نننۍ وخت کې او په دې عصر کې مرستو ته اړتیا لري. په همدې موضوع نن له کاریانو سره خبرې اترې لرو په دې هیله چې ملتیا مو کړئ تر پایه راسره اوسئ. ستړی مشه وروره نوم دې راته ووایه. مننه خیر سي خاکسار یم. خاکساره ډېره مننه. دا راته ووایه وروستیو ورښتونو هیواد کې څومره ویجاړیانې رامنځته کړي، خلک یې څومره ځپلي دي؟ دلته خو ډېر خلک ډېر مشکلاتو سره مخ دي. د زیاتره خلکو یې کرنیزې ځمکې خرابې کړې او د زیاتره خلکو یې کورونه ویجاړ کړل، نو خلک ډېر مشکلاتو سره مخ دي. زیاتره د اوسېدلو ځای نه لري او زیاتره په خیمو کې اوسېږي، نو دوی سره باید کومک وسي. نړیوالې مرستې د موږ څومره له وسه کېږي باید مرستې ورسره وکړو. ډېره مننه. که ته څه هم تا ویلې چې وروستۍ سیلابونو ډېرې کرنیزې ځمکې ویجاړې کړې، د همدغو کرنیزو ځمکو د دهقانانو دپاره یا د هغه باوغانانو دپاره څه مرستې په کار دي چې باید ورسره وشي تر څو هغوی بیرته هغه کوم حاصلات چې د لاسه ورکړي هغوی بیرته دغه حاصلات ترلاسه کړي؟ بالکل، باید دوی سره د لکه د وچو موادو لکه د خوري او د دې شیانو مرسته وسي د کانانو سره، ځکه هغوی مصرف کړی او مصرف یې اوبو باندې لاهوسو، او دوی سره باید دولت دغه مرسته وکړي څه وچ حاصلات ورکړي. ډېره مننه. مخکې دې یادونه وکړه چې ډېری هیوادوال په خیمو کې اوسېږي، کورونه ویجاړ شوي، کورونه سیلابونو ویجاړ کړه، د هغوی دپاره څه کول پکار دي؟ د هغوی لپاره باید نړیوال بنسټونه او نړیوال مرستې باید وکړل سي. باید دوی ته کورونه جوړ سي او تر هغو هغوی وکولی سي څه په ارامه باندې ژوند وکولی سي. ډېره مننه. ډېری داسې هیوادوال چې د بېوزرۍ فکر له وجې د سیند تر غاړې کورونه جوړ کړي دي، د دوی دپاره باید څنګه ځایونه وټاکل شي تر څو هلته کورونه جوړ کړي؟ هغوی له مجبوري نه هلته ژوند کوي، ځکه هغوی دومره څه لرې نه چې بل ځای کې ژوند وکړای سي. باید دولت داسې ځای کې کورونه ورته جوړ کړي چې ښار ته نږدې یا له سیلابونو نه لرې، نو هلته باید دولت د خوړلو ځای ورته نږدې هلته باید دولت ځای ورته جوړ کړي. ډېره مننه. هغه هیوادوالو چې د خوړونو تر غاړې یا د خوړونو په سیمه کې کورونه جوړ کړي، هغوی ته د پیغام څه ده؟ هغوی ته دا پیغام ده چې سیلابونه او ورښتونه ډېر دي، باید له غجې نه کورونه لرې کړي او بل ځای ته انتقال کړي تر هغو دوی په امن کې اوسي له سیلابونو نه. ډېره مننه. اسلامي امارت ته دې څه پیغام ده؟ پیغام مې دولت ته دا ده چې باید له دوی سره بیخي له حده زیاتې مرستې وکړي، ځکه دوی د مرستو لپاره څوک نه لري او دولت یوازینۍ د دوی هیله ده چې دوی سره مرسته وکړي. له نړیوالو مرستندوی بنسټونو د غوښتنه څه ده؟ نړیوالو بنسټونو نه هم غوښتنه همدا ده چې موږ سره بې دریغه مرستې وکړي او تر هغو هیوادوال وکولی سي په ارامه او سوکاله ژوند وکولی سي. هیوادوال د نړیوالو مرستو لاسنیوي ته څومره اړتیا لري؟ ډېره اړتیا لري، ځکه اوس د موږ په افغانستان خپل اقتصاد دومره ښه نه ده، نو باید نړیوال له موږ سره ډېره مرسته وکړي. ډېره مننه. خیر سي، مننه. سړی مشر صاحب نوم دې راته ووایه. السلام علیکم. نوم یې غلام حضرت دی، د پکتیا ولایت سمکلی ولسوالۍ اوسېدونکی یم. ډېره مننه. حاجي صاحب دا راته ووایه وروستیو ورښتونو څومره خلک وځپل؟ ورښتونو دا ورښتونو خو ډېر خلک پستونه ورته خراب کړل، کورونه ورته ړنګ کړل. نه دی الله تعالی داسې برونه پیښې وشوې چې ډېر نقصانات یې وکړل. خو داسې ټوټل زه نه شم ویلی، خو نقصانات یې وکړل کړي دي. هم د فصلو هم مالي نقصانات او کېدای شي ځنې بیې هم کړي. پستونه ډېره متاثره کړه، ډېرې خراب کړل، مېوې خرابې کړلې. نو خلک ډېر اړتیا هغه ته اړتیا لري مرستو ته. مسله دې وکوي چې هر سړی مرسته وکړي دي هغه ته. ډېره مننه. خپله دې ویلې چې د پکتیا میما اوس هم راغلی د پکتیا نه کابل ته. دا دوی په پکتیا کې څومره سیلابونو خلک وځپل؟ پکتیا کې خو تر اوسه لکه داسې دروغ نه شمېلی، دا سیلابونه نه دي راغلي چې څوک یې ځپلي وي، خو لکه بارانونو دا پسونه دومره اغېزمن کړل، خراب یې کړل چې دا غنم ترنګ شوي هم ول، بیا یې په ګلو کې مېوې ووهلې او نور داسې تویونه وختل چې دیولونه ملي پیوستون یا ولسي تړون کړي وو، هغه مې جاړ کړل، خراب یې کړل. زنه په د توی تویونه په پسلو پټو وختل، پټی وختل، نو خلک یې بې کوره کړل. زنه کورونه داسې و چې کچه و خامل هغه یې ړنګ کړل،
نو په اکثر از دسیجو کې چې هغه مخکنه ودانې وي ډیر مننه همدغه خلک څومره مرسته ته وسارتیا لري نو دا خلک خود داسې ډیر مرسته ارتیا لري چې خپل ودانې خپل کور نه جوړ کړي نو کدا سي مرسته څوک یا د دولتي طرف یا دی د خریه بنسټولو طرف وشي ورسخه ډیره مهرباني به دې طرف ډیر مننه داسې هیوادوالو چې ډیرې ولایتونو کې کورونه ونړېد او داسې اوس هته ویل کېږي چې په خیمو کې ژوند کوي د هغوی سره څه کول پکار دي نو د هغو سره خو د هر افغان فرض دي چې د وس مطابق د هغو سره مرستې وکوي دولت یې مصرف کوي او مالداره خلک یې وسوکي ځکه چې د هغو سرپنا پیدا شي ولې چې هغه اوس متاثره دي د سرپنا ځای نه لري نو بچی نه هر وی کېدای شي موږ تاسو خو الحمدلله په دې حالت باندې شکر وباسو چې څومره مې وس وی وس مطابق بدار افغان هر سړی هغه خپل مرسته وکړي ډیره مننه هغه د ښکانانو چې کرنیز ځمکې ویجاړې شوې دي د غوی سره د مرستې کول څه پکار دي تر څو تخمونه هم ورکړل شي د تخمونو په برخه کې څومره اړتیا لري لکه تاسو څنګه ویل تخمونه خو هغه ته ډیر اړین دي ځکه چې کومې میوې پسونه دوی کړي دي هغه د برنو د طرفه خراب شول کنه نو تخمو ته ضرورت لري او د نوره نو هغه ته د پسونه چې کړي دي راتلونکي له آینده پسونه چې دي دوی میوې دي که دوی سبزیجات یو خراب شوي دي نو هغه لري بالکل اړه لري چې مرسته وسوي شي د هغو سره تخمونو په اړه چې هغه څو تر څو هغه وکولی شي چې هغه تخمونه وکړي بیرته هغه راسري شي هغو نه څه حاصلات لاسته راوړي ډیره مننه په اسلامي امارت د غږ څه ده په اسلامي امارت مې دا غږ د چارواکو نه مې دا هیله کوم دا هیله مې ورڅخه کېږي هم الله دې وکولی شي دوی دا توان ولري طاقت ولري چې د هر د افغان هر وګړي سره که هغه زمیندار ده که هغه عام وګړی ده که هغه څه لري او متاثره دی برنو خراب کړي که نوره مرستې ته اړتیا لري چې هغو سره قوي مرستې وسي او تر څو چې هغه خپل هدف ته ځان ورسوي ډیره مننه همدغه ټول هیوادوال او بیا په ځانګړې توګه دغه سیلاب ځپلي څومره د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري ستاسو په نظر نړیوالو مرسته خو ورور جانه ډیره مرسته لري خو نړیوالو که تر څو بشري مرستې خو څه نه څه مخکې کېدی هم اوس ماته دا معلومات نشته خو چې باید هغه هم وشي ډېر مرسته اړتیا لري ولا چې افغانان خو ډېر هغه شي متاثره شوي دي د جګړو ځپلي دي نو هر افغان ته دا پته شته هم بچي ته هم پته شته چې افغانان ډېر په پردو ملکونو کې پردو وطنو کې شپې ورځې تېروي د چا کاروبار جوړ ده چا باید ټول افغانان داسې یو کار وکړي چې په دې خپل هیواد کې سره مټې ونغاړي مالداره خلک سرمایه گذاری وکړي چې د خپل ملک په خپله په خپو ودروي هر وګړی دې مشر په کشر شفقت وکړي کشر د مشر احترام وکړي زن زنی باید ختم شي قوم پرستی انډیوال پرستی باید ختم شي ځکه چې د افغانان په خپله سره متحد شي او خپل ملت په خپله سره جوړ کړي ډیره مننه لیدونکو ته د وروستي پیغام وای ځوانانو ته لیدونکو ته مې دا پیغام دی چې خپل پنځه وخته لمونځ او نیک کارونه او خپلو درسو ته دوام ورکول ځکه چې د تعلیم نه محروم نشي تر څو د تعلیم داسې دی چې د هیوادوال وګوره څه شی جوړوي موږ په خپله په خپل دین کې دومره پاتې یو چې هغه غیر مسلمه خلکو ته مې یو کلمه ونه رسوله دوی موږ ته موبایل را ورسول جهاز موټر هر ځای را ورسول موږ ته پکار دي چې ول په خپل دین کې پرمختګ وکړو او بیا د خپل دین بل ته ورسوو ډیره مننه ډیره مهرباني خیر اوسې کور مو کور ودان السلام علیکم ستړی مشې نوم دې راته وایي نوم محمد نیم درو د کوم ځای لوګر د لوګر او دا راته وایي ورسته ورختونو سیلابونو څومره خلک وځپل ولالو سیلو بلانو خو ډیر خلکو ته مشکلات پیدا کړی ډیر خلک سیلو ویوړل او ډیر خلکو ته زیانونه رسولې دي نو بس باید د سره کومک وسي د کانانو سره د کانی خلکو زمکی ویوړل خلکو پسلونه ټول ویوړل نو بس باید د سره کومک وسي مرستي وسره وسي ډیر مننه که څه هم تا یو څه یادونه وکړه همدغه خلک چې سیلاب ځپلې دي کورونه د وړې دي سیلاب او ځمکې ورته کرنیزې وړې دوی څومره مرستو ته اړتیا لري دوی خو لا پراپر مرستو ته اړتیا لري ولې په دې چې ځمکې ورته خرابې کړي دي پسلونه تخمونه هر شی ټول مصارف پرې راغلي دي ټول وړې دي ټول ضرورت دي لري باید د ستو سره کومک وسي په هر برخه کې باید کومک سره وسي ډیر مننه که څه هم تا ویل چې د لوګرې ما په لوګر کې راته څومره خلکو کورونه ویجاړ کړ څومره ځمکه کرنیز ځمکه سیلاب ویوړي هم لوګر کې بيخي زیات وړي دا څو کال لوګر کې ډیر سیلو ډیر خرابې کړې ډیر ځمکه وړي ډیر خلکو ته د زراعت په کې ډیر زیات زیان رسولې دي هغه خلک چې به کور شوي دي کورونه سیلاب وړي دي هغه سره څه کول پکار دي هغه سره کومک پکار دي چا مثال ځمکه وړي کورونه خراب کړي باید کور باره کې کومک سره وسی چا پسلونه وړي باید تخمو کې زراعت په باره کې باید کومک سره وسی هغه خلک هغه هیوادوال
چې دمګړي وسه کیږي او د دغه خلکو لاسنیوي کوي مرسته ورسره کوي هغوی ته څه کول پکار دی؟ هغو ته خو بیره پروپره په کار ده چې دو سره همکاري وکړي، لاس ورکړي، او دا بس ښه کار ده چې دو سره همکاري وکړي، کومک وکړي، او دوی بیرته په خپلو پښو باندې ودرېږي. اسلامي امارت د پیغام څه ده؟ د هغو هېوادوالو ځمکې یا کرنیزې ځمکې چې سیلاب وړي دي او کورونه ویجاړ شوي، تر څو هغوی سره مرستې وکړي، څه کول پکار دي؟ اسلامي امارت خو بس دا پکار دي ورته چې مثال کوم چې اوبه راځي سیل، هغې باید د دې مخنیوی وکړي، باید چې دیوالونه ووهي، کومکو سره وکړي، دا د کوم کیسې امکانات باید مخنیوی وکړي. هېوادوال د نړیوالو مرستندویو بنسټونو مرستو ته څومره اړتیا لري په اوس وخت کې بیا همدغه سیلاب ځپلي؟ او ولا پروپر اړتیا لري کومک ته، سي اړتیا کومک سره کې خلک ډېر زوبل دي، د مجبور دي سي پروپر کومک مرستې سره وسي. د نړیوالو د غوښتنه څه ده؟ نړیوال هم باید کومک وکړي، نړیوال سره هم دغه د همکاري وکړي، او خلک ډېر رفتاده دي، خلک ډېر زوبل دي، باید د کانانو مثال سیل ځپلي دي، دوی سره باید پروپر همکاري وسي. هغه هېوادوال چې د سیند غاړې یا د خوړو د غاړې کورونه جوړ کړي، هغوی ته د پیغام څه ده؟ غوښتنه دې څه ده؟ هغې هم باید بس داسې وکړي چې بس چې کسې بېجایجه کې باید کورونه جوړ نه کړي، مثال باید جیته وګوري هغه وکړي، نو دا مشکلاتونه راځي، نو بس سیلونه خامخا وړي. ډېره مننه. لیدونکو ته د پیغام ووایه. لیدونکو ته هم دا پیغام ده چې باید بس چا وس کېږي، چا قدرت هغې باید دې خلکو سره کومک وکړي، همکاري ورسره وکړي. ډېره مننه. تا نه مننه. خیر اوسې. د ژوندون راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو، دا د سیلاب ځپلو سیمو او سیلاب ځپلو ولسونو په تړاو د ښاریانو خبرې اترې او نظریات چې له تاسو سره شریک کړه، هغه مرستې چې دوی یې غږ تر تاسو ورسو تر مسؤلینو، تر بیا چې زه زیارمل هوتکی ستاسو چوپړ ته زرېږم، په څښتن رب مو سپارم. الله مو مل شه.